حدیث مبارک کے راضی علی رضی اللہ تعالی عنہ یوزل کور تراغے فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ تو فرمائل اے فاطمہ چکل ہم لال شم جمعہ تے نبی علیہ الصلوۃ والسلام چا سر خبر ہی نہ کئی زان جدا نہ استو اکثر جاڑی او بیان چے جمعہ نہ پاس کور تے لال شی نو پکور کیم پ مسلک کین یو جاڑی چا سر خبر ہی نہ کئی فاطمہ چا تسوی خونا خود پی ڈیر اگران ایتی ایلوری لالش تا پوستی وکی جدا اولی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ جدا خبر واری دا سمدستی نبی علیہ السلام لیزان را رسو ایزا ما بابا پتا ولی دا حیعت تے اچرال نبی علیہ السلام پا مسلناس تو جڑلی تو ولی جاڑی آخر وجہ صدا نبی علیہ السلام مرتو فرمائی لی فاطمہ بچیا زج دا میراج پشپا بانی اسمانونو دا تلے ہوما اللہ تبارک و تعالیٰ ما تا جنتم خود دلے دے او ما تا جہنم ہم خود دلے دے خو ما پا جہنم کی سخلق لی دلے غچ رایا دی گی جارم پا خپل امت نو پا دی خپل امت جارم آدوی لبخن غوارم نو ای بابا سوک تیلی دلی دی ای فاطمہ یو خزم اولی دلہ پا جہنم کی یو خزم اولی دلہ چاگر دا جبی نزوڑان دلہ پا جہنم کی د جبی نزوڑان دا لان دی دا ور چی دی دا ور تا بلی گی لگا سنگ چی سڑی تیکا کی او دا ور دا پاس دا سی ولی سی نو جب سمر نازک شی دی سمر نازک دی جب کی سوری دی او دا غی نزوڑان دا لان دی ور تا ور دا جہنم بلی گی دا ور تی گی پا کی دا سی او پا دی سر و تا گرمی و باڑا ول شی فاطمہ رضی اللہ و تا ہم فرمالوی بابا تا سوکوا دا خز ولی دی گناہ سکڑے ہو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته فرمایل ای فاطمه دا هغه خزه ده چې د خپل خاون سره به جبه کوله خپل خاون سره به جبه کوله هغه ته به جواب ورکاو هغه ته به کنزل کول هغه ته به پدې جبه باندې بدیر دی ویلې خپل خاون ته به د خپل جبه نه تکلیف رسو ای دیمه خزه می ولید چې دا غیر تیر شم اخو می بل خزه ولیدله بل خزه می ولیدله چې پدې سینو کې یو سیخ ور کړی شوی دی په دې یو سینه کې ورکړی شوی او په دې بله سینه کې د اخواوتی دی او د دغې سیخ نه بیا هغه زوړنده ده یعنی په جهنم کې د سینو نه زوړنده او لاندې ورته ور د جهنم بلیږي څومره تکلیف وی الله دې فنا راکړي فاطمه رضی الله تعالی عنها فرمایلې بابا دا کومه ښځه وه د دې ګناه سه وه نبی علیه الصلاة والسلام ورته وفرمایل وی دا هغه بدبخته ښځه وه چې د خپل خاوند په بستره کې دې خیانت کړی و د خپل خاون په بستر کې خیانت کړو معنی دار دا زینا کار و ځان پاک نه ساتلې دا د خاون امانت او دی دغه سره خیانت کو دا هغه زنانه و وی چې د دین ورته شما خو یو درې مخزه و وی هغه په جهنم کې د ویختو نه زوړند و او لاندې ورته ور بلیږي او د دې د مازغه د سی خټکیږي لکه څنګه چې ګرمي وب خټکیږي ای کفاره کی دا مازغت دا سی خود کی گی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ تو فرمالی بابا دا سوکو وی دا آغا زنانا و چی بازارون تا بسر طور سر وطلا دا بسر طور سر گرزی دل خپل سر باید ناری نو نا نپتاو ای فاطمہ بچیا چی دینا ور وقتی دم اخوا یو بل زنانا می ولی دا بل زنانا می ولی دلا چې هغه د خپې د سینې سره تړلې شوې دي او لاسونه یې د سر سره تړلې شوي په جهنم کې داسې یو پنډوس کې پروت دی داسې پرته ده وی بابا دا څوک وو وی فاطمه بچیه دا هغه زنانه وه چې دې به د پلیتۍ نه ځان زر نه پاکو په حالت د جنابت کې به غسل به پې وخت د داسې پلیته به ګرځېدله یا به په خپله د ماهانه بیماری چې د زنانه کمی ته دینه به ورته پاکي راغلی او بیا به یم غسل نه کو داسې به ګرځېدله د جنابت نه او د حیض نه به یې زر لامبلله مطلب دا دی چې د مونځ پاروا به یې نه کوله سړی چې مونځ کوي خو پاکي ورته حاصل یې که نه دې به پاکي راغلی وه او ځان به یې نه پاکو د مونځ پابندي به یې نه کوله وی چې دینه ور واخېدم اخوا یو پنځمه زنانه مې ولیده چې سر یې د خنزیر دی او ښکته بدن یې د خر دی الله دې فنا راکړي سر یې د خنزیر دی نور جسم یې د خر دی فاطمه رضی الله تعالی عنها ته فرمای وی د الله پیغمبر دا څوک وه وی دا هغه زنانه وه چې دې به چغلي ډېره کوله د یو خبره بل ته وړي او د بل خبره بل ته وړي چغلي به یې ډېره کوله غیبت پهیې کو او پیغورنه به یې ډېر ورکول
دا مرض د خصوص زیات دی کنه پیغور غیبت چغلی دا کارونه به ډیر کولم بجیدین ورته ورشم اخو یو شپګم خزوا چې داغه سر د سپی جوړ دی او د سپی په شانتي اوازونه او باسي په جهنم کې او دا ور په خلنه نووزی او خکته تینووزی ای بابا دا سوکوا پیدا اغه زنانه وا چې دی بس بادن ډیر کولی ز بادن چاله له کوم تکي څه ور کې سبب اس بادن تا ته ما دا شه درکړې ونه ز بادن ډیر کولی او حسدګر وا حسد ډیر کاو ناسودی چورتم په پختو کې وایو او ز بادن ډیر کولی